جی بالکل دې ټیم کې موږ د یونین کونسل داګه دلته ډیگری کالج مخه ته ولاړ یو زبتا اوس دائم چې دلته هم انتخابات کم بلدیاتی انتخابات دی هغه دلته کې روان دي زبتا اوس دا ویم چې دلته کې د مردان په حواله سره چې دلته کې د ضلع کونسل کم خالی نشستونه دي پاګه کې چې کم دی یونین کونسل داګه دا بش خالی دي چمډيري دي او تورو چې کم دی دي ځکه به نن د ضلع کونسل په خالی کم سیټونه چې شی پاګه باندې دغه شانت انتخابات نن روان دي دغه شانت د تحصیل کونسل چې کوم خالی نشستونو پاغه باندې هم د جلالا او خزانه ډېرې چې کوم دي پاغه باندې باندې ځکه نن الیکشن روان دي د سهار اتو بجو نه الیکشن دي ځکه روان دي کوم ووټران چې کوم دي اغیرا روان دي د کوم داغه چې کوم نمائندگان دي داغه په حق خپل ووټ استعمالي دغه شان دي زبر تاسو ته ویم چې دي ځکه 25 سی پولینګ سټیشنونه چې کوم دي هغه قائم شوی دي پایې کې د ووټرانو تعداد چې کوم دي 100,000 او تقریبا 667 ووټران چې کوم دي خپل حق راي د هي چې کوم ده هغه به استعمالي ووټران هم را روان دي کوم پولینګ سټیشنان کې چې کوم عمله ده هغه دغه شان دي لګول شوی ده د پولیس ځوانان هم لګول شوی دي زبر تاسو دا ویم چې دي ځکه کوم د کاورج دوران صحافیانو سره هم دغه شان دي بدا پیخه رامخه ته شوی ده زموږ د خیبر نیوز کم رپورټر چې کم دی ملک اسماعیل هغه سره د ډاګې په یونین کونسل الته چې کم پولیس سټیشن دی پاګه باندې د پولیس اخلکارو هغه سره به تمیزی وکا د کی وتور کې دغه شان دي د کاورج نه منې کو دې ټیم کې اسماعیل موږ سره ولاړ دي دغه نه به تاسو کو چیرې د پیخه څنګه رامخه ته شو د سو او پولیس اخلکار اوسو کو او سو داګې ویناوه بالکل فرویز صاحب حسب معمول چې کلام الیکشن شروع کیږي نو د یخنې ورځې د سحر اته بجې نه چې کم دغه پولینګ باقاعده توګه باندې شروع شو نو موږ هم ځان وختي را رسولو د یخنې موسم نو لړون په خپل باندې وختي رالو په اتو بجو کې چې کم دا کالج دی دلته کې موږ باقاعده باندې کوریجو کو څه مسله نه وه د هغې نه وروسته هم څه مسله نه وه خو دغه چې کم سکول دی دغه پرایمري سکول دی په دې کې چې کم پولیس اهلکار ولاړو حالانکه ډي ایس پي په خپله باندې چې کم شکیل خان دی هغه سره موږ په یو ځای وردن نه شو موږ باقاعده خپل کوریج کوو دغه چې کم ووټ سوکه چې دغه باندې لګیا وو بیا یو سپایي دي نومې نه راځي خو کم ځان نه دغه وخت زه به وایم چې ډي آی جي او ډي پي او به هم دغه سړی و چې خزان نه وردی اچولې ده او ماته وایي چې ته په کم قانون باندې دن نه راغلې نو ما ورته یم چې ته ما سره د قانون سویم زه چې په ګیټ راتم نو ستا ډي ایس پي ستا پولیس ټول ولاړ دي کوریج خپل کوریج کوم دن نظر راغلی خپل ریکارډنګ لا ما دې ته بلته ریکارډنګ نه کې موږ نه باقاعده موبایل واغستو کنځلې وکړلې او ویډیوګانې او دیکه راکړه دا غی روستو چې کم د دې انچارج ناصر نومې او چې کم موبایل په خپل راواغستو او بیا الته چې کم خلک ولړ لغی د بل وکول کوشش کوي زه به د خلکو ته هم چې په موبایل باندې ویډیو جوړي نو دا لکه د دې خبره دا پولیس اهلکار دوزه आवाज نه ما سره د مون بل یو صافي ملګری هم دلته کې ولاړو نو د پولیسو د غریوی چې ما ولید نه زه ما چې دا خو هغه مثالی پولیس ته خلک چې په مردان کې تیر مونږ به نور الیکشنو کې جړل چې هغه نو موږ نه پریدي خو دې د پولیسو ته اختیارات ورکړي شو دا غی دغه پوزیشن دی اسماعیل استاد خبره مونږ وره دا دغه شانته دي ځکه مونږ سره بل دغه ټیم کې اسماعیل سره یو بل صحافي زمونږ هم مرګره ولاړ یوسف هم د ټیم کې موجود ده نه بم تاسو کو چې څه صورت حال شکریہ پرویز صاحب زه خو ډیر افسوس سره دا خبره کوم چې صحافت صحافي چې کم دی د ریاست څنګه سره رمستنګ ستند دا نن چې کم اسماعیل صاحب سره سحرکت د پولیس د طرف نو شو کم غلط بیانی وشو کم الفاظ باقی د پلکونه ورکړی شو نو زه خو د دې پوره مذمت کوم زه خپل ټول صحافیانو رونو ته ویم چې راپاسې رونو دا کم حالات چې موږ سره شروع دي روزانه به دغه شان یو صحافي بیزته کیږي څوک به موږ وجنی زموږ نه تپوش ته نه پوښتنه شته زه د صوبایي کی پی کی آی جی نه دار دغه کوم چې دې کې دا کم ایسای ناصر دی او د سپایي چې دې د نو موږ له ناراضي دې بالکل سسپند کړی شي او د دې خلاف د کاروایو شي بالکل مونږه پرویز سے مونږ دا منو مونږ ته پریزیدنګ افسر وي چې تاسو به کارت د کړو اجازه به موسته عامه بالکل تاسو خبره ټیک دا کارت مې ورته اوخو مې بالکل تاسو ټیک وای دغه دغه نمخ کې اسماعیل صاحب اغه ته باکې د خپل کارت خولو پریزیدنګ افسر ته بیا سپایي دی بیا دې ټیم کې لګ ډیر زیات دغه کی نو زه د صوبای حکومت بل اغه سره خپل تعارف کړو تاسو دې دې خبره واورل چې کم اغه ځکه پولیس اخلکار چې په ډیوټه باندې کم ولاړو اغه ته موږ خپل تعارف هم کو دا تعارف باوجود موږ د نن لاړو اغه ځکه به موږ سره کم کور چې موږ کولو د خیبر نیوز د پاره لګیاو اغه کورج نه موږ منی کولو او به دې کې ورکه دې سره کوم بدتمیزی چوکا چې څنګه چې په خیبر نیوز په شیشه باندې دغه ټیکر او چلے دو نو د پولیس کم افسران چې کم دی غیم راویښ شو او بیا په موکې ته ډي پی او هم دلته کراغو په موکا باندې راو رسیدو کم پولیس اخلکار چې کم زموږ رپورټ
سپورټر اسماعیل سره چې کومه بدتمیزی کړې وه هغه دغه شان ته سسپینډ کو هم کو په کوارټر ګارډ کې هم واچلو کم انچارج چې هغه ځکه ولاړو ناصر کم ایسای چې کوم هغه هم لین ته وغوښتو نو دغه شان ته کم دلته کې زموږ اسماعیل سره چې کومه بدتمیزی شوې وه په هغې باندې پولیس چې کوم دی افسرانو نوټس اخیستی دی او هغه دغه شان ته کړي د دې غوښتنه هم دغه ده چې یاره دا کم کورې چې مونږ کوو کم صحافیان چې راځي کم پولنګ سټېشنونه دي دې دورې کوي نو دغه کورج باندې دې ته دغه مشکلات چې کم دی را مخه تري زه به یو ځلې بیا تاسو ته وایم چې دې ځای کې د سهار د 2 بجو نه د کم پولنګ چې کم دی هغه روان دی تر دې دمه پورې بغیر د څه وخت پېنه پولنګ جاری دی جی